اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ دا عمران قاری سے دا زیر نگرانی کې دا مدرسه روان ده په دې مخکې کار شوی او دا اوس آبادیږي په پیر خوشحال بابا بړخیله کې مخکې په دې باندې کار شوی اوس یو واري بیا دا استاسو په تعاون او استاسو په محبت باندې لکه دا مونږ روانه کړې ده ان شاء الله تکمیله به هم الله پاک وکړلېږي او دا تاسو وګورئ په دې کې اوس دا کمپیلري میلري او دا بیمان چارته ولې کېږي دا ابتدایي کار دی او ډېره زر به انشاءالله العزیز که ژوندو او خیرو تاسو به د دې نور تعمیر هم وګورئ دا زمونږ عمران قاري صاحب دی او په بړخیله کې د دوی خدمات ډېر زیات دي الحمدلله د 20-22 سال نه دوی دلته کې په بړخیله کې د خپله مدرسه چلوي خو د افسوس خبره دا وه چې په دا 20-23 کاله کې مسلسل دی دا کرائے پا کور کیوں رب کہے اہل علاقہ پر بڑا احسان ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن. اس اللہ تعالی رحم و کرم کو او دا زی اغوی واغستلو او تعمیراتی کار پیش روان دی. تاسو ته دا درخواست دی چې د خپل اخر د ښایسته کولو لپاره د خپل مور او پلار د خویندرونو او د ځان د صدقې دپاره تاسو په دې کې امداد وکئ. زه ورته موبایل نمبر ویم 0345 936 9953 0345 936 9953 دا د عمران قاري صاحب ذاتی نمبر دی او که څوک د هغوی سره د دې باره کې معلومات کول غواړئ نو انشاءالله تعالی چې دا نمبر هر وخت کولاوي او ستاسو سره په دې نمبر باندې هغوی خبرې کولی شي نو تاسو مهرباني وکړئ او په دې نمبر باندې د هغوی سره رابطه وکړئ انشاءالله تعالی ستاسو دا یوه پیسه به دا زموږ د الله باندې بروسه ده او په الله دا یقین دی چې ستاسو دا یو پیسه به انشاءالله العزیز ضایع کېږي نه بلکې دا به ستاسو دپاره د آخرت او د دنیا او د آخرت د دواړو د خوشحالۍ سبب جوړېږي. الله هم په ژوند کې برکت واچوه او چې څومره درنه کېږي دا ویډیو شیر کړئ چې نورو ملګرو ته نورو مسلمانانو ته هم ورسي او چې څوک رابطه کوي نو په دې نمبر باندې هغوی رابطه کولی شي. جاتے حافظ کتنی آسانی کے ساتھ ہے علوم دین یا تعلیم قرآنی کے ساتھ بات بن جاتے ہیں حافظ کتنی آسانی کے ساتھ ہے کرشمہ دیکھ کر خود قلب حیران ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے. امن اور ایمان کا دنیا کو دیتے ہیں سباق ہے مدارس در حقیقت باغبانی دین حق امن اور ایمان کا دنیا کو دیتے ہیں سباق ہے مدارس در حقیقت باغبانی دین حق بدگمانی باغبانی دین حق نادان ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے. قاری عمران صاحب اس کے معتمم روح روا حوصلے ان کے بلند ان کے عزائم ہے جوا قاری عمران صاحب اس کے معتمم روح روا حوصلے ان کے بلند ان کے عزائم ہے جوا سچ کہوں یہ مدحت سرکار کا فیضان ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے. اے خدا دینی مراکز کی حفاظت کیجیے
خدمت اسلام کا موقع عنایت کیجیے. اے خدا دینی مراکز کی حفاظت کیجیے. خدمت اسلام کا موقع عنایت کیجیے. دین پر قربان ہو مومن کا ارمان ہے. مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے. مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے. مدرسہ التوبہ لتحفیظ القرآن ہے. دین مدارس زندہ باد. دین مدارس زندہ باد. دین